ده روس ولا كل شيء زب السفر بندوم ده بعض ملجر وسر وبلار كي من قدشو أو مات احتلام شو غسل لما لازم شو ماسبخين منزل مخ كي من رباسي لو بيا ما ده ملجر وبمخ كي غسل نيشو كوله ماسبخين مز ميمكو ما زيجر ميمكو ما خام ميمكو ما سوتن ميمكو واپس كور ترالم بيا مطول منزل وكو نزماد كار سنگدي الجواب چې چاته جنابت ورسی یا احتلام د احتلام د لاسه یا د کوروالي د لاسه او د سفر په دوران کې او که په کور کې او که په هرځ کې په ده باندې غسل لازم دی او که اوبه نه وي نو بیا پې تیموم لازم دی یا اوبه وي او استعمالولو کې نقصان دی ده ته لکه بیمار دی یا یخ ډیر دی اوبه ګرمولی نه شي بیا به هم تیموم کوي دا تیموم چې ده وکړو کوم وخت پورې چې اوبه نه دي میلاو شوي دې تیموم کولی شي وان کنتم مرضى او على سفر او جاء احد منکم الغائط او لمستم النساء فلم تجدوا ماء فتیمموا صعيدا طيبا الله وي تیموم به کوي چې کله اوبه نه وي حدیث ته عمرو بن عاص رضی الله عنه ډېر ناشنا روایت ته امام ابو داود راوړی موږ سیرت کې هم بیان کړی عامو مسایلو کې موږ ذکر کړی هغه وایي زه یو غذا له وته وم هغه غذا نومو ذات السلاسل نو وایي په ما باندې غسل لازم شو فی لیلة بارده و انتهایی سخت جمع و نو وایي زه یېرېدم که غسل وکړم نو کیدای شي مړ شم دومره یخ جمع و نو تیمم مې وکړو او بیا مې او دې مشر و په دې غذا کې او بیا مې ملګرو له امامتي مې سهار مانځه کې ورکړه نو هغوی ولاړو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته دا خبر وکړه چې یا رسول الله عمر دا چل کړی وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ما ته وایي چې یا عمر صلیت باصحابک وانت جنوب تا ملګرو له امامتي ورکړې د جنابت په حالات کې وي وی ما ورته یا رسول الله د دې دې خبرې د لاسې مې غسل نه دی کړی او الله وایي چې ولا تقتلوا انفسکم او ځانونه مه وژنئ او په دې کې ما ته مرګ ښکارېدو فضحک رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خندا شو یې سیم ونه ویل چې یې سیم ونه ویل نو معنی څه شوه کاري صحیح دی نو چې سړي ته اوبه نه میلاویږي یا اوبه شتي خو استعمال کې نقصان دی نو دی به تیموم کوي د حیا د لاسه بې اودسۍ په حالات کې مونځ کول دا یو انتهایي خطرناک او لویه ګناه ده او د قبر د عذاب په اسبابو کې یو سبب دی بعض کسان دي چې د سخرو کور کې وم او بعض وایي د ملګري په کور کې وم بعض وایي چا سره مېلمه وم او بعض وایي په سفر کې راته ملګرو کتو او ماله حیا راتله دا ټول عذرونه پالتو عذرونه دي که ته د ملګرو په مخکې لاړ شي غسل وکړي دا غټه خبره ده که نه ته الله ته ودرېږې د بې اودسۍ په حالات کې او مونځ کې دا ټوکه نه ده یو سړی د جنابت په حالات کې دی یو سړی بې اودسۍ په حالاتو کې دی راغلی دی په جومات کې ولاړ دی او ښه ورته پته دی چې اودس مې نشتی دا ټوکه نه ده وایي ما له حیا راتله داسې خبره شوه ما له حیا راتله نو حاصل دا دی چې د ده دا کار دا چې کوم کار یې کړی دا ناروا ده لویه ګناه دی به توبه وباسي او بیا به دې سینه کوي ښه که ده غسل نه یې کړی تیموم یې نه یې کړی او منځونه یې کړي نو دا منځونه نه دي شوي اوس به دا منځونه بیا راګرځي اوس به څه کوي دا منځونه به بیا راګرځي ولې به بیا راګرځي شوي نه دي ولې نه دي شوي طهارت یې نه و دا په دې نه دي شوي ځکه چېرې ده طهارت نه و والله اعلم په دې باندې به اکتفا وکړو او انشاءالله باقی چی کم سوالات تی اگر با پراروان نشست که داگه جواب کو اللہ سبحانه وتعالی دی منگا پوه کی پا قرآن و پا حدیث باندی هذا والله اعلم وصل الله وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین